په هیواد کې کپه روان امنیتي وضعیت نیوکې ترسره کیږي، نو دا نړیوالو سرتیرو له وتلو سره هممهاله دغه وضعیت رامنځته شوی دی، چا یو شمیر ولسوالۍ لا هم په یو شمیر ولایتونو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ لاس په لاس کیږي. خو په ټوله کې هغه پاسونونه چې د افغان ځواکونو په ملاتړ پیل شوي دي تر کومه ګټور تمامېدلی شي او روان وضعیت کې څومره رښتیا هم دغه پاسونونه مثبت بدلون راوستلی شي. غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي وحیدالله وحید د سیاسي چارو له شنونکي سره، چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. ښاغلی وحید سلام، وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. وعلیکم السلام، علام ژوندۍ لره. زه هم تاسو او ستاسو تخنیکي همکارانو د آریانا تلویزیون لیدونکو ته سلامونه، احترامات او نیکې هیله. مننه، کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی او وحید، غواړم په لومړي سر کې په روان امنیتي وضعیت له تاسو څخه واورم، چې له دې وضعیت سره هممهاله نړیوال سرتیری وځي، د سولې خبرې یو څه ناڅه په ټپه درېږي او جګړه شدیدیږي، اساسي عوامل څه په ګوته کولی شو؟ مننه. له هر څه مخکې باید دا ووایم چې پردي پوځونه یا د امریکا او ناتو ځواکونه موږ ته د موږ د وطن د جوړېدو یا دلته د جګړې د ختمېدو دپاره نه وو راغلي، او موږ په هغه اوله ورځ باندې د موږ دغه توقع له دوی نه چې دوی به موږ ته وطن جوړوي یا به دلته جګړه راختموي. نه تنها جګړه یې ختمه نه کړه، بلکې یو بله جګړه یې راوړه دلته. بیا جګړه نوره هم ګرمه شوه. د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې تفصیل ته نه ځمه، په لسګونو زره او په سلګونو زره خلک شهیدان شو، ووژل شو. په دغه جګړه کې نوم ورته د ترهګري ضد جګړه وه، خو وژل کېدل پکې افغانان بیا هم هغه اصلي موخې پاتې وې. له هغوی نه هم دا توقع هم نه وه. راځو موږ خپل د خپل ذهنیت ته، موږ باید له پردیو نه د دې توقع ونه لرو چې هغه د ترهو له موږ سره پاتې شي تر څو چې موږ وطن نه جوړ شوی، تر څو چې دلته جګړه روان وي. دا شل کاله زه فکر کوم ډېر زیات وخت و، ډېره اوږده موده وه چې په شل کاله کې موږ باید د هغومره بدلون په ځانونو کې راوستلی وای، په دا هېواد کې مو راوستلی وای. دلته د دوی له دغو له شتون نه موږ د هغومره ګټه خو اخیستې وای چې هغه کله مو اوس نسبتا په خپل پښو ولاړ وای. او بله له ټولو نه مهمه خبره هغه ذهنیت جوړېدل د جنګ دپاره نه، ذهنیت د جوړېدل د سولې دپاره. موږ باید اوس دغه باور ته رسېدلي وای چې جګړه له دې ټولو جنګي امکاناتو سره سره چې د ناتو او امریکا پوځونه دلته راوړي وو مهار نه شوه. اوس به موږ څنګه په یوازې تن یا یو څو کسان خلک د عام خلک راوستل، یهو ته کلاشینکوف ورکول، هغه مصلح کول، اول د یهوی په هغه کرکتر باندې باور څنګه کېدی شي؟ له یهوی نه د آینده دپاره نور څومره مشکلات جوړېدل او امکانات شته؟ په دغه مواردو باندې فکر کولو پرته احساساتي قدمونه اخلو، الله خلک راوباسي، ولس باید مصلح شي. که دا ټول ناتو امریکا دا جنګ مهار نه شو کړی او هغه تیښته ته مجبور شول، موږ باید په دې باندې فکر وکړو چې راځئ موږ له سولې پرته بل هیڅ لاره نه لرو. طالب ته هم دغه شوی، حکومت ته هم دغه شوی. دا د موږ خطاب یوازې یو اړخ ته نه ده، دواړو اړخو د جنګ ته دا ووایو چې جګړه د حل لاره نه ده. بله، خو ښاغلی وحید، دغسې قسمت اوس مهال که چیرته دې مسلې ته راځیر شو، نو دا به ومنو چې رښتیا هم نړیوال د خپلو اهدافو لپاره افغانستان ته راغلل او خپلو ملي ګټو ته په کتو یې څه یې زړه وغوښتل هماغه په افغانستان کې وکړل، خو دا هم له پامه نه شو غورځولی چې په تیرو شلو کلونو کې ډېرې لاسته راوړنې، ډېرې زیربناوې رغول شوي دي یا هم کار پرې روان دی چې دا به په راتلونکي کې هم ګټې اخیستنې ته سپارلی کیږي. خو که نړیوال رښتیا هم د افغانستان جوړولو لپاره نه و راغلي، خپل افغانانو څه وکړل چې نن ورځ بیا هم جګړه د نړیوالو ترمنځ نه بلکې خپل افغان د افغان په وړاندې وسله اخیستې ده او جنګېږي؟ ډېره ښه پوښتنه ده. ما مطلب هم دغه و چې په دغه مورد کې یو څه رڼا واچوو. راځئ دا پردي پرېږدو، راغلي وو د خپلو موخو دپاره، خپلې موخې ترلاسه شوې یا نه شوې ترلاسه، فیصله یې وکړه چې نوره له دغه لارې نه موخه ته رسېدل مشکل دي یا ناممکن دي. دا هم درسره منمه چې په ډېرو مواردو کې موږ پرمختګونه هم لرو، لاسته راوړنې هم لرو، هغوی باندې اقرار کوو، لیکن یوازې هغه څه چې هغه موږ پرمختګ هیڅ نه لرو او هیڅ لاسته راوړنې نه لرو، هغه سولې ته نږدې کېدل دي. د هغوی تر اوسه پورې د هغوی له شتون څخه
موږ باید د عمره ګټه پورته کړی وای چې اخلن د سولې طرف ته کوم یو قدم راخستی وای زه په یګم چې په دې کې نقش دی وای هم ډیر بارزو چې موږ له سولې نه څومره لری وساتو او یا جګړه ته څومره هوا ورکړی شي لیکن وطن خو د موږ مسؤلیت خو د موږ بار بار زه په یقینا په اشخاصو باندې حساب نه کوم نه غواړم چې ووایم هغه کو دغه بد لیکن رئیس جمهور کرزی که نور هیچ نسو کولای دیر گیلی می تره ما مخ مخ مرتویلی دی چلتان من دیر گیلی می مگر یو چه خبر خو کولای شده چه امریکا نو دی وحشتون پا مولان دی خو بای اکسول عمل خو دی کل کل خو بای گوختن دی چه کولای چه غلط دی افغانستان آینده یو چه محفوظ سی کل کل بای ویلی چه مبت دی سویل زمانت راکی دا خبره بی مگر وست مگا رازی وست حساب کو بدی تیر چا څو وکړه طالب څو وکړه رئیس جمهور غنی څو وکړه یا کرزی څو وکړه په دې خبرو کولو باندې وخت را باندې ځای کیږي اوس راځي سولې ته سره نږدې سول راځي د سولې لپاره هغه خلک سولې ته را نږدې کو را مخکې کو چې هغه سولې ته واقعا ژمنتیا لري له ما له ژمنتیا نه مطلب دا ده څوک چې د سولې لپاره د قرباني ورکولو تیاری لري سوله قربانی غواړي سوله موږ ته نه راځي یوازې کله کله موږ بعض سیاسیونو یا بعض دوستان په خبرو کې احساساتي غږیږي له قاتل سره ولې کېنم له قاتل سره ولې سوله وکړم دا سوله خو کېږي له قاتل سره دا سوله کېناستل کېږي له قاتل سره دا روغه کېږي له قاتل سره مجبور وي که څلوېښت کاله م سره ووهل او یو هم هدف ته ونه رسېدو که څلوېښت کاله کې م څو نظامونه ونړول خو یو مو هم جوړ نه کړی شو اوس خو باید موږ ته پوهېدلی وای د موږ سیاسیونو له ټولو نه زیات ملامت ولس مو ډېر پاک ولس ده متحد ولس ده دې وطن دې خاورې خپل دین خپل کلتور او خپل معتقداتو ته ژمن ولس ده مګر له سیاسیونو نه د ځان په شمول باندې زه هم ګیله لرم موږ سیاسیونو هغه څه چې څومره موږ ته لازم و د وطن او د خپل ولس دپاره مو بله خو ښاغلی وحید اوس مهال که چیرته موږ او تاسې د ولس یادونه هم کوو نو طبعا که ولس د سولې غوښتونکی دی بار بار یې دغه غوښتنه له دواړو خواوو څخه کړې ده چې اوربند یې وکړي د اوربند په فضا کې دې دغه خبرې مخته یوسي خو د ولس دې غوښتنې ته لبیک نه دی ویل شوی که سیاسیون دلته موږ او تاسې تر ډېره ګرم بولو نو طبعا بهرني هیوادونه هم د دوی ملاتړي پاتې شوي دي په تیرو کې یا اوس مهال کې چې دغه جګړه تر نن ورځې پورې دوامداره شوې ده او ورځ تر بلې د اوږدېدو په حال کې ده نو څه فکر کوئ چې همدغه ولس دی چې دغو سیاسیونو تر شا ودرېږي دغه سیاسیونو ته یو مقام او موقف په لاس ورکوي خو نن ورځ که په کار کې پاتې راځي نو بیا په ټوله کې موږ او تاسې ولې دې ته ملا وتړو چې وطن پرېږدو ځکه چې همدا اوس موږ او تاسې ډېر شمېر افغانان وینو چې له هېواد څخه د تېښتې په حال کې دي حال دا چې وضعیت که خدای مکړي یو څه ناسه اوس مهال ترینګلی دی نو راتلونکي کې به سم شي نو وړاندوینه څه کېدلی شي له وضعیت څخه ستاسې په اند مننه زه خو په دې باور لرم چې ملت یقینا په ستونزو کې ګیر ده یقینا د سریخو په ډنډ کې نښتی ده یقینا د مرګ او د ژوند ترمنځ یو خطرناکه لوبه کې ګیر ده که ولسوالیو ته موږ تاسې لاړ شو یا پوښتنه وکړو په ولسوالیو کې لارې بندې دي مریضان خلکو ته کورونه کې پراته دي جنازو ته خلک نه شي تلی د ښه کېدو خلک ډېر کم یي ځکه ټولې لارې بندې دي د لس دقیقې د موټر لار په دوه نیم ساعته کېږي هغه هم د ماین خطره شته د بم خطره شته د بمبار خطره شته د پایر خطره شته دا هم د ملت وضعیت ده متاسفانه دا ده ملت هم نور هیڅ لري نه دا چې نور څه وکړي ملت متاسفانه موږ داسې سیاسیون یا ملي مشران نه لرو متاسفانه به بیا ووایم چې هغه د ولس له بطن نه راپورته شوي موږ په تېرو څلوېښتو کالو کې یا د جګړې په ډګر کې پیدا شوي مشران راباندې حاکمان شوي دي چا هم چې ډېر وژل کړي دي هغه هم حاکم ده چا هم چې ډېر افغانان مړه کړي هغه هم حاکم ده او یا له خارج راباندې مسلط شوي دي راته رالېږل شوي دي راته راډیسان شوي دي دلته راته کوز شوي دي راباندې حاکم شوي دي او کله هم چې په دې ولس باندې بده ورځ راځي بیا به دوی نه ویني نو بیا به دوی نه یي هغه د چا متل ده وایي که ته نه که تا باندې بده ورځ زه به بیا نه یم داسې وضعیت دغه ځای ته رسېدلی ملت نور څه وکړي ملت قرباني ورکوي روزانه د جنګ قرباني ملت ده روزانه په بمبارو جنگونو کې دا ملت وژل کېږي
رو او افغانان مو تداومه تازه معلومات افغانان مو لدی هیواد نه پتیفته کی دی پانګه تکتی او وضعیت استراری د سبا د پاره په یقین سره هیڅ څوک نشي ویلی چې څه به پوهېږي مګر دا ملت لا هم چیغې نه وایي نور څه وکړي په چا پسې لاړ شي خو هغه ملي خلک مو یا له لاسه ورکړه یا مو ووژل یا مړه شو په خپله چې هغه ملت له بطن نه راپورته شوي اوس دغه پردي دي او یا د جنګ زیږېدلي مشران دي متاسفانه خدای دې وکړي چې څوک رانه خفه نه شي دا حال به مې تر څو چې ملت ته و دا سیاسیون په یوه استقامت باندې د ملي ګټو په محور باندې یو ځل بیا متحرک نه شي بیا راتاو نه شي په خپلو ګټو باندې غور ونه کړي په پردوی باندې له حساب کولو نه خپل دان باندې متکي نه شي ستونزه به دوام لري ستونزه به بله خو څه فکر کوئ چې اوس مهال دغه واټن په کوم حد کې لیدلی شو ځکه چې همدا ملت دی چې په بېلابېلو ولایتونو کې د افغان ځواکونو په ملاتړ راووتل وایي چې له وسله والو طالبانو سره جګړه کوو د خپل هیواد څخه دفاع کوو دې خوا کې هم کمري افغان مري په هغې خوا کې هم افغان مري آیا جګړه خو د حل لاره نه بللی کیږي که چیرته طالب د زور له لارې وغواړي نړیوالو هم ویلي دي چې دا په زور حکومت نه دوی ته او نه افغانانو ته د منلو دی نو که موږ تاسې له دغه وضعیت څخه غواړو چې ځان وباسو او په دې هم باورمن یاستو چې د جګړه د حل لاره نه ده نو ولې تمرکز تر ډیره اوس مهال د سولې په خبرو نه لیدلی کیږي چې بیلابیل ډګرونه ګرم ساتل شوي دي مننه موږ باید په یو څه باندې اعتراف وکړو او خپلو مشرانو ته مو وایي بښنه غواړم هغه ده چې د جګړې هغه اصلي خواوې دواړه که طالب ده او که د حکومت خوا ده له اوسه پورې د دوی له خوا نه موږ سولې ته د کلک تعهد او د ژمنتیا بېلګه نه لرو لیبی خوانه هم تر اوسه پورې د عمل وړ په عیني شرایطو باندې ولاړ د ولس له توقعاتو سره سم د نړیوالې ټولنې دپاره د منلو وړ طرحه نه وړاندې شوې ده او موږ تر اوسه پورې دغه څه چې لیدلي دي دا نن ته باور وکړه نن زه دومره ډېر خوشحاله یم په کور کې یم او خوشحاله په دې یم یو چېرته مې ولوستل چې طالبان یوه طرحه وړاندې کوي نو ما ویلي چې له دې رکود نه له دې بومبست نه خو ترازه دغه ته لږ منتظر شو که خدای تعالی د طالبانو په دې فکر کې یو شی ور اغسي چې دا جنگ به تر څو پورې په دې باندې که طالبانو فکر په دې باندې راوڅرخیږي چې تر څو به سقوط ورکوو چا ته به سقوط ورکوو هغه څوک دي چې تسلیم شول هغه د چا ولسوالۍ وه چې هغه هم سقوط هم ورکړ فاتح څوک و مفتوح څوک و راځئ ټول افغانان دي که فاتح هم و افغان و که مفتوح هم و افغان و که ړنګه سوم خپله ولسوالۍ ړنګه سوه که تسلیم سوم خپل ورور که مړ سوم د یوې خپلې مور کوي د زړه ټوټه مو له لاسه ورکړه بس ته نوره دا جګړه طرحه به رښتیا هم ډېر د خوشحالۍ خبره وي که چېرته داسې طرحه طالب وړاندې کړي چې هغه هم دنیا ته هم د ملت غوښتنو ته په اسلامي قانون نفاس کې هېڅ ستونزه موږ افغانان نه لرو ټول افغانان 99% افغانان د اسلامي قانون په نفاس کې ستونزه نه یوازې ستونزه نه لري بلکې غوښتنه ده اوس خبره دې د ټول د پاره د منلو وړ طرحه ده د حکومت طرحه تر اوسه پورې څرخی ده باید واک له ولسمشر سره وایي یا له موجوده ټیم سره وایي له دغه نه یې خواته هېڅ خبره هم نه کېدله که امریکایانو داسې سپورټ جواب یا موږ و تاسې په سیاسي اصطلاح کې ورته غیر مسؤولانه وتل وایو هغه هم دا وه چې د دسترخان د هر دسترخان له ډوډۍ پورې دغو خلکو ورکوله خو که بیا د دغو غوښتنه د انعطاف دپاره راغله هغوی ته موږ امادګي نه لرله اوس طالب تر اوسه پورې هېڅ هغه نه لري هېڅ طرحه نه لرله اسلامي نظام غواړي اسلامي نظام خو راته خو ټول افغانستان ټول خلک اسلامي نظام غواړي که دا اوسنۍ طرحه رښتیا هم بیا وایم د اسلامي نظام په محور راوڅرخېږي د ملت دپاره د منلو وړ نړیوالې ټولنې غوښتنې او اندېښنې هم پکې ادرس شوي او له عیني شرایطو واقعیتونو سره برابرې وي دا به یو ښه پرمختګ وي او خدای تعالی خو دې په هغه ورځ او دغه ساعت به موږ و تاسې ټول په دې ملت باندې وویني چې د افغانان په خپل منځ کې دنیا ته وښیي چې موږ
هغه خلک نوې چې اچھا فکر کاوه چې دا خلک دی جوړېدو نه دي یوازې جوړانې دون نه دي دا موږ هغه خلک نوې چې یوازې نړول مزدادي جوړول مونږ نه دي دغه د جوړول لپاره هم تر وړاندې کړه او هم ومنل شو او خدای تعالی دې دواړو خواو ته دا توفیق هم ورکړي چې هغه انعطاف وکړي بله خو ښاغلی اوس مهال که چیرته جګړه شدیدیږي نو دا د نړیوالو سرتیرو له حضور له وتلو سره هم مهاله شدیدیږي او په لومړي سر کې هم دلایل دا په ګوته کیدل چې طالبانو سره شوی تړون نقض کړی دی امریکا او نورو متحدینو نو ځکه دا جګړه شدیده شوه نو څه فکر کوئ که اوس مهال د سولې له بندون سره مخ خبرې هم یادونه کیږي چې څلور ورځې وروسته به د یو منځګړي چې ملګري ملتونه او د قطر هیواد یادونه شوې ده دلته به دا خبرې پیلوي او له دواړو خواوو سره به لیده کاته ترسره کوي آیا دا خبرې پیلیدونکې بللی شو په لنډو کې یا دا چې نه ممکن تر هغو پورې دغه جګړه شدیده وي تر څو نړیوالو چې له طالبانو سره کومې ژمنې کړي دي په دوحې کې هغه عملي کړي او له افغانستان څخه دې ووځي یا دا چې نه په لنډو کې ممکن وضعیت کې موږ تاسې د بدلون شاهدان اوسېدلی وشو لنډ به دا درته ووایم چې د طالبانو او د امریکا ترمنځ هغه هوکړه لیک چې لاسلیک شوی ده نه مندرجات دنیا ته ښکاره دي او نه د افغانستان ملت ته حتی زموږ حکومت هم ترنه خبره ده متاسفانه دغسې باید نه وایي حکومت خو د یو طرف مطرح اړخ په صفت باندې باید ځان خبر وای او د دوی د پالیسي د نه شتون له امله په هغه وخت کې به متاسفانه موافقه او سر وکړه ورسره کوله چې موږ په جریان کې یو خو وروسته پوه شو چې نه دا هر څه د دوی نه و په توافق په وکړلي کې ستونزې شته ابهامات شته شکونه شته په دې کې هېڅ شک نشته داسې ذهنیت اخیستل کېږي چې طالبانو سره بعضې وعدې سوي دي یا بعضې خبرې ورسره سوي دي امریکایانو په دغه رقم پالیسي باندې ما ته شک هم نه رالویږي په نورو مملکتونو کې هم اکثره وخت دغسې سوي دي کله هم چې امریکایانو یا انګریزانو غوښتل چې خپله هغه جنګي بڼه ته تغییر ورکړي یا خپلو تګلارو ته تغییر ورکړي یا خپلو ګټو استقامت په بله خوا بوځي هغوی دغسې کارونه کړي دي طالبانو داسې ذهنیت ترلاسه کړی دی چې امریکایانو ته هم شکست ورکړ ناتو ته هم شکست ورکړ نور حکومت لا په څه کې دی چې دا به پاتې شي ورسره متاسفانه تر څو چې دغه جنګي ذهنیت په جنګي اړخونو باندې حاکم وي موږ سولې ته نه شو رسېدی متاسفانه د دولت لخوا هم داسې اقدامات ونه شول که تاسو متوجه شوي تر اوسه پورې زه یو خبره کوم هغه راځئ ومنو دا جګړه که د طالب و یا د حکومت لخوا و دا جګړه حق وه ځه د دفاع تر حده پورې خو حق وه مګر د ورور په وژلو باندې راځه که یو څوک د ورور وژلو ته مجبور کړی شي یو ورور توپک چې راخیستی خو هغه د خپل دفاع دپاره هغه ووژني نو د افتخار ځای خو بیا هم نشته نه طالب ته ولاکه د افتخار ځای شته او نه حکومت ته دا د موږ حکومتي وایندویان کینی ځانونه هم ښه برابر سکرین ته او بیا ووایي چې نن هم دومره وزل نن دومره آیا وزل د حل لاره ده یا طالب ووایي چې نن موږ څلوېښت ولسوالۍ سقوط کړې آیا سقوط د بل له تانه مخکې وطالب له تانه مخکې قسمت ازبویونکي راغلي وو ډېر سقوطونه یې وکړه داود خان راغی د زهرشان نظام ته سقوط ورکړ خلقیان راغله دي داود خان نظام ته سقوط ورکړ هغه خلقیان په خپل منځ کې چې یو بل ته سقوط ورکول هغه به نه یادوم مجاهدین راغله د نجیب نظام ته سقوط ورکړ او امریکایان راغله د طالب کوم سقوطونه ډېر وکړ مګر حکومت یو هم ونه شو کړی تر دا نن ورځې پورې چې امریکا هم راسره وه ناتو هم ورسره وه دغه موجوده دولت په سلګونو نه په زرګونو میلیارده مصرف هم وسو بیا هم نظام جوړ نه کړی سو جګړه ختمه نه کړی سو نو ذهنیتونه کې به تغییر راولو که ذهنیتونه کې تغییر راونه ولو او بل مشکل جوړیږي او بل خبره د تا د خبرې په جواب کې باید ووایم خارجي په دواړو اړخونو باندې خارجي فشار ډیر اړین ده ډیر ګټور ده او د سولې دپاره یو ښه پرمختګ ده تر څو چې د موږ په طرفینو باندې د فشار اړخ موجود نه وي هغه د انعطاف ښودل خو موږ تر علم الیقین پورې او عین الیقین پورې خو ولیدل چې موږ هېڅ انعطاف په یو اړخ په دریځ کې هم نه لیدل تر څو چې یو فشار نه وي بله خو غوښتنه څه کیدلی شي له طرفینو څخه دا چې اوس مهال د افغانستان مسله تر دې راورسېدله چې
تر ډیره ولسوالیو کې جنگ او جګړې وي، ډیرې ولسوالۍ د افغان ځواکونو او طالبانو تر منځ لاس په لاس شي، نو بیا هم نړیوال که چیرته وځي نو له افغانستان سره خپلې مرستې او همکاري لرلی شي. خو دا چې په افغانستان کې پاتې کیږي هغه څوک دي؟ همدغه افغانان دي چې هم طالب ځان افغان بولي، او طبعا افغان حکومت خو هم د دې یادونه تل کړې ده چې افغانانو تر منځ شخړه باید نه وي موجوده، باید په لنډو کې حل شي، د پردیو د استخباراتو لپاره نه باید کار ترسره شي. خو اوس مهال که چیرته موږ تاسو دغه یو حساس وضعیت ته رسیدلي یاست، خلک په بیلابیلو ولایتونو کې له روان امنیتي وضعیت څخه اندېښنې لري، خوراکي توکو ته لاسرسی په سمه توګه نه لري، نو څه کول پکار دي او غوښتنه څه کیدلی شي له طرفینو؟ مننه. له طرفینو نه مو غوښتنه مخکې مې معرض وکړو، غوښتنه یې انعطاف ده. یوه خبره دواړو خواو ته کوو. طالب ته وایو چې که په سقوط باندې افتخارات ترلاسه کېده، ډېر سقوطونه مخکې هم سوي دي، هېچا هغه د هغوی تاریخ یو واري ولولئ چې چا سقوط کاوه، او بیا څوک هم سقوط که څوک هم به ووژل شي. د دولت لخوا، د حکومت لخوا هم دغه وایو چې د دغه اعلانونو کولو پر ځای باندې چې نن مو دومره مړه کړو، نن مو دومره مړه کړو، هغه هم بېرته ونیوه. دا ولسوالیانې مو هم خپلې دي، دا سقوط شوي ځایونه مو هم خپل دي. جګړه د افغانانو تر منځ په هېڅ وجه جګړه خبره نه، ته باور وکړه چې د دولت نور تنګ ده، د ملت نور تر ستوني پورې رسېدلی ده. تاسو د موږ پرون مې د خپلې ولسوالۍ له خلکو پوښتنه کوله، زه کله کله احساساتي کېږم. یو سړي خپل زوی، یو نیم کلن زوی په غېږ کې ورسره اخیستی ده، ښځې ورته ویلي دي چې یوه سړی دا وړکی نو څه کوي، ده ورته ویلي چې دې مې زړه ته کوي. خو لس دقیقې وروسته هغه په بم والوت، دواړه هم په دې یو کرولا په ډاله کې وایي، درې کسا وو په دا موټر کې ډاله کې راوړو، داسې ټوټې ټوټې شوي وو. تر څو به دغه افغان وژل کېږي؟ تر څو به دغه افتخارات، دا شیان افتخارات ګڼل کېږي؟ نه، نه د افغان وزن افتخار ده، نه د ولسوالۍ بېرته نیول افتخار ده، نه د تسبیح په نوم باندې نومول او نه د سقوط په نوم باندې نومول. دا افتخارات انعطاف ته وایي، ورور ته سر کښته کولو ته وایي، مصالحه خوري په هغه کې د عربي لغات، یعنې له دوو طرفونو نه یو بل ته تېرېدل، یا په انګلیسي کې ری کانسلیشن ورته وایي، چې له دواړو خواو انعطاف ته ضرورت ده، له دواړو خواو تېرېدو ته ضرورت ده. که د واک قرباني ماده شامله شي او د پردوی یو څه فشار په دې باندې چې دواړو خواو ته ووایي چې اخر غواړي چې د جګړې د حل لپاره که په خپله هم طرحه نه شي وړاندې کولی، نو بیا موږ ته اجازه راکړي. او که نه، تاسو خو ډېر وار هم درته ویلي، تاسو طرحه وړاندې کوي، جګړه څنګه مهار کولی شي؟ د حکومت طرحه د انتخاباتو نه د ولس دپاره یقینا د قناعت وړ وه، او نه نړیوالې ټولنې ته، او نه طالبان. طالبانو خو له سره طرحه لرله، نه اسلامي حکومت غواړو. صحیح ده، اوس کاده که دا نننۍ خبر د خدای رښتیا کړي چې طالبان که یوه میاشت یا شلو شپو کې یوه طرحه د افغانستان مذاکراتي ټیم د حکومت مذاکراتي ټیم ته په قطر کې وړاندې کړي، دا به ډېره د افغانستان د سعادت او د نیکبختي او د زیرې خبره موږ ته. موږ نور داسې تنګ شوي یو له دې جنګونو نه، دا جنګ نور موږ ته د تحمل وړ نه ده. هره ورځ جنازې، اوس دغسې سړی چې مړ شوی په تبه باندې هم کور ته ورسو، خلون غلطی ورته وایي خدای د شهادت قبول کړي. فکر کو ذاتي خو هره ورځ شهیدان و، هره ورځ شهیدان، که دا د شهادت سلسله څومره هم کوي، نور ذاتي خدای دې وکړي چې نور ذاتي. مننه کوم، ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی وحید چې له موږ سره مو برخه واخیستله او نظر مو راسره شریک کړو.